بسم الله الرحمن الرحیم. بس خبره نه مونږه پرون شروع کړه یو یوزر ډیفاین فنکشن. دلته به زه کمنټس ولیکم چې تاسو ته پته لګي. یوزر ډیفاین فنکشن مونږه جنرال سینټیکس لیکلی و. چې شي ولا د چې شي جنرال سینټیکس هم لیکلی و. د درې وړو شیانو هم لیکلی و: د فنکشن ډیکلریشن، د فنکشن هیډر او د فنکشن کالینګ. اوس زه دلته یو جنرال سینټیکس لیکم د فنکشن د ډیفاین کېدو لپاره چې اولنۍ پکې موږ سره څه شی وي؟ ریټرن ټایپ وي. ریټرن ټایپ نه بعد موږ سره څه وي؟ فنکشن نیم وي، یو مینینګفول فنکشن نیم وي. بیا سمال بریکټ وي. دلته موږ سره څه وي؟ پیرامیټر لیست وي. پیرامیټر لیست سره بلاندې زه څه ولیکم چې دا موږ سره آپشنل دی. کله آپشنل دی؟ په بعضی کیس کې موږ به وکړو چې دا به آپشنل وي، نو دا موږ سره جنرال سینټیکس دی. اوس چې کله دا موږ سره څه شي وي؟ ډیکلریشن وینو. په ډیکلریشن کې دلته څه شي وي؟ سیمی کولن هم سي. اوس په زه مختلف قسم اگزامپل باندې دا شکم، مطلب دا چې موږ سره کا فنکشن نیم سیم وي او دا ور سره ډیفرنٹ کیږي، مطلب دا پوسیبل دی چې ډیفرنٹ شي او دا پوسیبل چې ډیفرنٹ شي. نو زه به دلته اول وکسم یو فنکشن به زه ډیفاین کوم، فنکشن having no return value and no parameter. دا یو فنکشن چې ریټرن ویلیو هم نشته او پیرامیټر هم آپشنل مونږ نشته دی. دا څه به کوم یو فنکشن وي؟ فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو وایډ. دا چې شو دا خو ما سره پیله چې کوم دلته ما سره پیله غوړی دا نو ریټرن. دا کار وشولو. کله چې مونږ ویلیو نه ریټرن کوو نو دلته به مونږ شی لیکو، مونږ به وایډ لیکو. نو مطابق ما وایډ ولیکلو. اوس زه سوچ کوم چې داسې به زه کوم فنکشن واخلم چې ما سره په پیرامیټر کې ویلیو نسی و کار وکي. نو دلته فور ایگزامپل ما یو فنکشن واستو سکوير په نامه باندې مې یو فنکشن واخستو او په پیرامیټر کې ویلیو هم نشته دی. مطلب دا چې کله زه دا فنکشن کال کم په ډیفینیشن کې به دا ویلیو اخلي، مو په موزه کې به کیلکولیټ کوي دا سکوير، په کالینګ کې به دا ویلیو نه وړي. دا موږ سره څه شولو؟ دغه موږ یو فنکشن سیګنیچر. دا یو ولنای سیګنیچر شولو او ټولو نه سمپلیست سیګنیچر دی چې په دغه کې پیرامیټر نه اخلي او ریټرن ویلیو هم نشته دی. اوس په زه لاندې راشم، زه به ولیکم مین فنکشن. ما ولیکلو انټیجر مین وایډ. په دغه کې دننه فور ایگزامپل په دغه کې زه مختلف قسم سټیټمنټ لیکلی شم، خو زه پکې صرف او صرف یو سټیټمنټ لیکم ګیټ سی ایچ. دا مونږ څه شي لپاره لیکو؟ چې مونږ سره سکرین ودرېږي. او دا لاست سټیټمنټ دا سیګنل ورکوي چې لا دا اپریټینګ سیستم لا سیګنل ورکوي. سیګنل کوم قسم سیګنل چې دا پروګرام موږ سره نورمالي ټرمینیټ شولو. چې کله یو پروګرام نورمالي ټرمینیټ کیږي نو څه شی ورکوي؟ او دا زیرو د کوم خیال وکړو دا څه دی؟ انټیجر دی کنه. نو دغه وجه نه دلته ګوره دا یو فنکشن دی. دغه فنکشن لاست سټیټمنټ موږ سره ریټرن سټیټمنټ دی او په دغه لاست سټیټمنټ کې یو ویلیو پاس کوي. کوم ټایپ ویلیو؟ انټیجر ټایپ ویلیو دا موږ ځکه لیکلی. زه به اوس راشم خدلته ما که خیال وکړو په دوزه کې مې چې کال نه کړلو چې کوم فنکشن ما سره دی، زه به دا فنکشن کال کم. دلته به زه ولیکم چې سکوير مو ولیکلو. په دغه باندې به څه وشي؟ په دغه باندې به وکسي اولنۍ چې کله دغه موږ چې یو دغه موږ یو فنکشن کال. په دغه فنکشن کال باندې یو کار وشي. کوم کار وشي؟ دا وایي چې د لایبرریونه لاندې لایبرری کومې د برانې دا مو سره لایبرری دا دوی د لایبرریونه بره وکسه لاندې وکسه د مین نه بره او د لایبرریونه لاندې وګوره. دوا قسمه شیونه وګوره چې شی وکسه یا فنکشن ډیکلریشن وګوره ار یا چې وکسه یا فنکشن ډیفینیشن وکسه. تو ته به یا فنکشن ډیکلریشن ملاویږي یا به فنکشن ډیفینیشن ملاویږي. که په دغه کې یو ملاو نشو دلته چې جنریټ کا دلته ایرر میسج جنریټ کا. نو اب موږ فعل هل فنکشن ډیکلریشن لیکلی دی. دا فنکشن ډیکلریشن دی. دا ته بیا کمنټ کوم ډیر ته وهم چې دا موږ د کومه خبره چې وکړله چې دا ټیک دی کنه. زه به د فنکشن ډیفینیشن ولیکم. زه به ولیکم د سیګنیچر چې بره کوم قسم ډیفاین شوی او ما سي سیګنیچر مو ولیکلو. کله چې موږ یو فنکشن ډیفاین کوو په د کرلی بریسز کې د نن یې ډیفاین کوو. کرلی بریسز ما ولیکل. اوس نورمالي دا موږ سره یو داسې هغه فنکشن دی چې موږ باوند نه یو چې کوم قسم ویلیو سکوير معلوم کا. مطلب د انټیجر، د فلوټ، د لونګ، د ډبل، د هر قسم ویلیو موږ سکوير معلوماله شو. زه به فعل حال دا چې کوم زه به یو انټیجر ټایپ ویلیو واخلم. دلته ما یو ویریبل واخستو انټیجر ویلیو په نامه باندې. دلته به زه چې وکم زه به ولیکم یو بل ویریبل ما ولیکلو انټیجر اس کیو آر مطلب سکوير. اوس دغه به زه چې وکم
دا ویلیو چې دا چې وکړه دا ځان سره ضرب کا نو کلم چې ویلیو سره مونږ ملټیپلای کو نو دغه چې سکوير شولو کنه نو دغه به شی راشي په دغه کې به سکوير راشي دلته به زه شی وکم دا ویلیو خو مونږ ریټرن کوونه دلته به زه پرنټ کوم چې ما ته پته ولګي چې دا سکوير کیلکولیټ وکړو کنه دلته به زه ولیکم چې سکوير دا یو میسج ما کړلو سکوير اف ا ویلیو چې کومه ویلیو مونږ انټر کړی دا ویلیو انټر از او دوزه کې به زه شی وکم زبر دا ویلیو چې کومه مونږ سره راکته دام پرنټ کې ام پرنټ کا او کته صرف د سکوير پرنټ کې نو دوزه کې شی ولیکه اس کیو ار ولیکه دغه نه بعد به زه شی ولیکم ای ان ډی ولیکم دا مونږ سره برابر شولو اوس په زړه شی وکم دا کمپوزیشن سټیپ او کمپوزیشن سټیپ نه بعد او دا شی دغه مونږ سی دغه مونږ فنکشن ډیفینیشن او په فنکشن ډیکلیریشن کې مین فرق دا دی نو سیم ټو سیم دی چې په ډیکلیریشن کې سیمی کولن وي دا لاندې د کرلی بریسز نه وي او په ډیفینیشن کې دا سیمی کولن نه وي لاندې د کرلی بریسز وي زبر اوس دا شی وکم دا به زه سی وکم دغه مزنه ما ورکم فور ایگزامپل اف یو ان یو مینینګفول نام به ولا ورکم 01 مله دا مو یوزر ډیفاین یو پیله فنکشن دی دا به شی کړلو سیو مکړلو ای سیو نه بعد به زه راشم دلته د ایگزیکیوټ آپشن لا F9 موږ سره شارټ کټ ته خو چون کې مو ریکارډر په F9 باندې سټاپ کیږي دغه واجب نه زه F9 نو هغه تاسو کې بیا کوو ماوس نه بغیر تاسو په کیبورډ شارټ کټ سره دا په F9 کمپایل کالای شو په F10 باندې رن کالای شو F11 باندې دواړه کورم کی کمپایلم شي رنم شي زبدل تراشم دغه نه کمپایل کړلو خو په کمپایلیشن کې تاسو خو لوکو دغه نه چې جوړ کړلو دوزه کې تاسو کتای شو یو ایگزیکیوټیبل کوډ ته جوړ کړلو چلا ځکه چې دا مو سره صحیح غلطي پکې نشته دی اوس دلته که تاسو خیال وکړو زبدا ختم کم مو په د فنکشن کال پسې ورستو په کمنټس کې یو جمله لیکلې ده چې فنکشن کال چې کله ته یو فنکشن کال کې نو دا دوا شي نه سرچ کوي د مین نه بره او د چ شي نه د هیډر فایل نه لاندې چې شي فنکشن ډیکلیریشن یا فنکشن ډیفینیشن کله په دوه کې ورته یو میلاو شو نو دا به توله ایرر نه کوي اوس ورته دغه شی میلاو شو دا ډیکلیریشن ورته میلاو شو کنه چې ډیکلیریشن ورته میلاو شو زبر دا کمنټ کم ګورم چې دا رښتیا ده که خبره غلطه ده زبې اوس بیا کم وخت خو کمپایل شو کنه ایرر میسج ورنکړلو اوس مونږ څه ویلو چې مونږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن په څو پارټس باندې وي په درې پارټس باندې وي کنه ډیکلیریشن کالینګ او ډیفینیشن دا دوا شته ډیکلیریشن نشته ډیفینیشن شته او کالینګ شته ګورو چې دا مونږ له ایرر راکې کني راکې کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه دلته یو سټیټمنټ لیکل چې دا ایرر دی کوم یو ایرر دی چې سکوير یو فنکشن دی چې تو یو استعمال کړو خدا خو تو ډیکلیئر کړی نه دی نو دا اوس حالان کې تاسو خیال وکړو مو ار لیکل او سره مخه ته لیکلي چې یا فنکشن ډیفینیشن اټ مین چې کا فنکشن ډیفینیشن د دغمن نه بره ورته ملو شي په کور د چې بیا ایرر ورنکي ډیکلیریشن زنه لیکم تاسو ته مو ټکی لیکل چې دا کمپلسری دی خو آپشنل هم دی نو دا اوس کمپلسری شو په دغه کیس کې کنه ځکه چې ایرر په ور کړلو دا به دوزه نه زکات کم کټ مکړلو چې کټ مکړو دلته زبر راغلم د مین نه بره او د هیډر فایل نه لاندې هم کنه په دوزه کې ما پیس کړلو دا یوزر ډیفاین فنکشن مو د مین نه بره ولیکلو که خیال وکړو ډیکلیریشن خو سم نشته دی خو موږ یو خبره لیکلې و چې ډیکلیریشن په یو سپیشل کیس کې دا آپشنل شي مطلب کول لیکلو څه جرم نه دی کول نه لیکلو ته به ایرر نه کوي هغه دا ځای دی اوس ورته ګورو دا شي کی کمپایل کړلو چې کمپایل کړو چې وکړلو ایگزیکیوټیبل کوډ راکړو کنه مطلب دا چې دغه وکړو بره په کوم ځای کې د مین نه بره اولنۍ ډیکلیریشن وکړو ډیکلیریشن ورته میلاو نشولو چا ورته میلاو نشو ډیکلیریشن خو نه ګوري ډیفینیشن هم ګوري چې ډیفینیشن ورته میلاو شو وی چې بس دام ټیک دی کار وکړلو تاسو سره کمپایل شول اوس مو څه وی چې دا آپشنل دی آپشنل کولی کوم څه مسله نه ور کوي دلته بس چې وکم دا کمنټ په ختم مکړل اوس ډیکلیریشن پلس ډیفینیشن دواړه د مین نه بره شول مین نه بره شول زه بدل تراشم دا به کمپایل کم چې کمپایل مکړو بیا مو سره چې شولو ایرر ور نه کړو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دلته به زراشم دا به زرن کم او به قسم چې شي کی چرن مکړو مو ته سی چې یو ویلیو انټر کا فور ایگزامپل مو چې وکړلو مو 10 ور کړلو خدل ته چې وکړلو ډایرک مو سره ټرمینیټ شو څه ټرمینیټ شولو څه ټرمینیټ شو ویلیو خو منا ور کړی کنه ویلیو لپاره به دلته چې ولیکم یا به مینوال ولیکم سټیټیک یا به ډاینامیک ولیکم زه به ولیکم چې انټر کوي یو ویلیو به انټر کم دا به مو سره چې شي ویلیو په سین باندې زده وزنه انټر کم دا به زه ولیکم چې ویلیو په دغه باندې به چې وشي دا ویلیو کې به ویلیو راشي
په د ویلیو ویریبل کې به ویلیو راشي دا به زه ریکمپایل کم دا اوس کوم قسم دا ایرر وو کوم قسم ایرر وو موږ د ایرر ټایپس ویلیو دا لوجیکل ایرر وو مطلب دا چې لوجیکل ایرر کمپایلر نشي ډیټیک کولای کمپایلر ته د لوجیکل ایرر پته نه لګیږي نو دا موږ چې وکړلو موږ ته ډایرکټ پته ولګیدا چې دا کوډ موږ کم دی دا کوډ چې ډیر شي نو لوجیکل ایرر آئیډنټیفیکیشن بیا ګران شي نورملی لوجیکل ایرر کې ابنورمل ټرمینیشن د پروګرامر کې پروګرامینګ کیږي یا سافټ ویر کیږي نو کلم چې موږ سره کمپایلیشن دوا قسمه کیږي یا کنورژن دوا قسمه کیږي یو موږ په کمپایلر کو بل په انټرپریټر کو کلم چې لوجیکل ایرر راشي کمپایلر خو ته بالکل چې کوډ ډیر شي په یو طریقه هم نشي پیداوالی چلا دا خو لاین بای لاین بس په یو پړک کې ټول کوډ کنورټ کیو ته ایگزیکیوټیبل کوډ ته وړي خو موږ سره یو سافټ ویر دی چې ته موږ انټرپریټر یو په انټرپریټر باندې ته لاین بای لاین کوډ اړه چې کوم کوډ کمپل کنوشي کنورټیبل فارم ته وړي ماشين کوډ ته وړي او سره رنم شي نو چې په کوم ځای کې دا ایرر وینو ایرر ډایرکټلی موږ سره چې ټرمینیټ کی پروګرام پته ولګي چې دغه ځای کې دا ایرر دی موږ ته دا ایرر وخت کو دا بزری کمپایل کوم ری بیرن کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې دا مسله پکې چې کومه وا دا پکې ریزولف شو لازم بیا رن کم چرن مکړو چې ویلیو ورکا فور ایگزامپل ما ولا ورکړه 12 نه بس انټر مکړلو نو 12 چې وکړلو سپیر وکړو کنه اوس دا که تاسو خیال وکړو ګوره پروګرام همیشه پر سټاټی کوم ځای نه اخلي کمپایلیشن کوم ځای نه کمپایل کیږي پروګرام د مین نه چې په مین کې دا کمپایل شولو دا لاین کمپایل کړو دا کرلی بریسز کمپایل شو دلته راغلو دا کوډ کمپایل کړلو نو په دغه کمپایلیشن باندې وکړو چې د مین نه بره آیا دا ډیکلیئر شوی دی یا ډیفاین شوی دی کنه ډیفاین شوی نو دا موږ دواړه د مین نه بره ډیکلیئر کړی هم دی ډیفاین کړی هم دی چې ورته میلاو شولو نو هغه اپریشن چې شپ کې ډیفاین دی آی وکړلو اوس ورته دا خو چې کوم ریزلټ تاسو ولیدو وندا سیم ریزلټ ته چې وخم د مین نه بعد دا کوډ ځاچوم فور ایگزامپل ډیکلیریشن مو بره کړی ډیفینیشن ملان دی کړی دی دلته زراغنم دا بری کمپایل کم ځکه چې کوډ کې م چینج وکړلو دا یی چې کمپایلیشن ونه شو څه ونه شو تیر ایگزیکیوټیبل کوډ چې تو نه ختم کړی دا تیر ایگزیکیوټیبل کوډ ختم کړه ما ختم کړلو ځکه چې کلم تاسو سره یو سافټ ویر پر ایگزیکیوټیبل فارم کې وی پخ کې ته چینج نشي کړی دا مری کمپایل کړو چې ری کمپایل مکړو کمپایل شولو دغه نه بعد به زرا شم دا به زرن کم چرن مکړو ماته چې ویلیو ورکا ویلیو به چې ورکم بیا به 12 ورکم انټر مکړلو چې انټر مکړو ما سیم ریزلټ ورکړلو نو اټ مین چې موږ سره اولنۍ چې کوم یو پوسیبل سټرکچر دی او دا اکثر چې کوم پوسیبل مطلب په کوم ځای کې موږ لیکلای شو دا موږ په دغه پروګرام کې وکړو په دغه کې څه مسله شته په کوم ځای کې په کوم لاین کې کوم ځای کې دا کنه کله دا اصل کې اولنۍ خبردار د څه دی دا کمپلیټ اینه مخه ته مورته لیکلې کنه فنکشن سیګنیچر دی یا ورته مونږ چې یو یا ورته ډیکلیریشن یو یا ورته مونږ چې یا ورته مونږ هیډر یو دا ټول نامیم دي دغه جنرال سینټیکس مونږ لیکلې وکنه په جنرال سینټیکس کې مونږ څه ویلو چې ریټرن ټایپ مطلب دا چې کله یو یوزر ډیفاین فنکشن لاست سټیټمنټ تاسو سره ریټرن وي د چه شي یوزر ډیفاین فنکشن نو په اخ کې بدلته ته هماغه ټایپ لیکي چې کوم قسم ویلیو ته ریټرن کې زبدل تراوشم چیرته د فنکشن لا لاست سټیټمنټ مو سره په د یوزر ډیفاین کې څه دی ریټرن شته نشته چې نشته نو نشته په پښتو کې نشته او په پروګرامینګ کې وایډ دی کله چې یوزر ډیفاین کې لاست سټیټمنټ ریټرن نشته وي یا نه وي نو ته به څه لیکي ته به وایډ لیکي ورنه چې کوم ټایپ ډیټا وي ما شای به لیکي انټیجر وی انټیجر به لیکي فلوټ به لیکي چې ډبل به لیکي چې لانګ به لیکي اوس دا ارته په ترتیب مو هغه بیسیک واخستو مخ کې په دغه کې چې څومره ویرایټیز دي ټول بم کې ګورو په پیله کې مونږ دلته څه لا ولیکلو ځکه ولیکلو چې دا یو سیګنیچر دی دا سیګنیچر مونږ له درې قسمه انفارمیشن راکړي ا درې قسمه انفارمیشن اولنۍ انفارمیشن دا راکړي چې د دغه ډیفینیشن پارت لاست سټیټمنټ ریټرن دی کنه دی چدای نو دا به مونږ ته دغه کې بچی شي لیکل شوی انټیجر فلوټ لانګ ډبل یا اني یوزر ډیفاین ویلیو دلته اوس ما بل شی هم سره اډ کو اني یوزر ډیفاین مخکې چې لګ لوډ شو تاسو په دغه سمستر په کورس کې دام شته زه به تاسو ته وخم چې یوزر ډیفاین سره یو اپریټر کیږي خو بهر حال فی الحال بیسیک چې کوم د انټیجر فلوټ لانګ ډبل په دغه کې به یو ټایپ یا کریکټر نو دلته هم موږ شی لیکلای لاست سټیټمنټ ریټرن نشته
چې نشته نو په نشته کې دلته بلینک پې نه پرې کړي دوزه کې به شی لیکي دلته به وایډ لیکي بیا دلته موږ سره د فنکشن یو نامه همیشه لپاره مخکې مرته ویلیو دا د ویریبل د ډیکلریشن رولز هم دي یا نومنکلیچر هم دي او د فنکشن هم دي چې یوزر ډیفاین ویریبل یا فنکشن له به همیشه لپاره مینینګفول نامه ورکوو دلته که تاسو خیال وکړو دا مو یو ویریبل ډیکلریشن وکړلو په ډیکلریشن کې مو شی ویریبل نامه ورکړه ویلیو ځکه چې یو ویلیو پکې زه سټور کوم مینینګفول نامه ولا ورکم او که دلته زه فور ایگزامپل ولیکم چې زبی نو دا مینینګفول خو نشو کنه یا ګوره مونږ فور ایگزامپل زه تو رول نمبر سیو کوم نو زه به شی ولیکم مینینګفول نامه بوله رول نمبر ورکم نو همیشه لپاره چې ډیټا په کوم قسم لوکیشن کې سیو کیږي الوکیشن د ایزی ایکسس کې دو او بیا وروسته د استعمال کې چې پرابلم ورته نه نو غلا مونږ مینینګفول نامه ورکو دا سي مونږ دلته د فنکشن له مینینګفول نامه ورکړي بغیر د ډیفینیشن پارت چې څوک د فنکشن ډیکلریشن صرف ریډ کی فور ایگزامپل زه دلته بره راوختم چې بره راوختم او چا یو دوه درې ټکي پروګرامینګ ویلې یو دا ریډ کی اخته به پاته ولګي چې دا یو داسې یوزر ډیفاین فنکشن دی چې ویلیو ریټرن نه کیږي لاست سټیټمنټ ریټرن نه په د فنکشن کې د نن سکوير کیلکولیټ کیږي او دا چې د کوم ځای نه کال کیږي یو ځای نه په پیرامیټر کې ویلیو نه وړي ګوره دلته مو کال کړی دلته مو څه ویلیو ورکړي نه ما ورکړي په کالینګ لوکیشن کې به دوزه کې ویلیو نه وي نو دغه وجه نه موږ د سټرکچر نه موږ ته پاته ولګیدا اون دا کار یې وکړلو اوس که فور ایگزامپل زه اون دا سیم فنکشن اون دغه سیم نامې سره لک چینج پکې کم چې زیرته چې مینینګفول نه څه مقصد دی مو په کنټرول ان دلته پیس کړلو دلته مچ شی ولیکلو دلته مو ولیکلو فور ایگزامپل ویلیو دا به اوس شی وکړو دا کیوب کړلو فور ایگزامپل دا مو سیو کړلو دا مو شی وکړو دا مو نه مو وکړه اف یو ان 02 دا ما سیو کړلو دلته زراغلم دا ما کمپایل کړلو چې کمپایل مکړو څه ایرر پکې نشته ځله لوجیکل ایرر دی کنه حالانکه کدا لوجیکل ایرر نه وي دا ز کیوب کیلکولیټ کوم خو مو مینینګفول نامې نه وی ورکړي دا ځنه مدار رن کړلو چرن مکړو ماته چې ویلیو انټر کوم چې کو 10 ور کړلو انټر مکړلو بالکل اکورټ ریزلټ یې مال راکړلو خو کوم وګورئ دلته مو مینینګفول ورډز نه یوز کړي سکوير خو دا نمبر نه دا خو کیوب دی فنکشن نامه مطلب دا چې دا فنکشن په نیم باندې کار نه کیږي خو که مینینګفول وي ته دا کنفیوژن روستو نه وي نو دغه واجه نه اوس کني سوال د فنکشن لمه نامه چینج کړل ا دوه ځنه مدا کیوب کړلو فور ایگزامپل دلته هم زه د کوم ویریبل دی دا نه چې جوړ کوم دا نه ز کیوب جوړ کوم دا مو دا کیوب کړلو او دوزه کوم زه چې ولیکم زه ولیکم چې سی یو بی او دلته چې کوم دی فور ایگزامپل دا مو چینج کړلو سی اوس کدل ته خیال وکي په دوه ځای کې خو ما چینج کړو خو په دوه کې خو نه چینج شوی فور ایگزامپل دلته مو نه کیوب کړلو بره په ډیکلریشن کې نه چینج کړم ګورو چې کو په کار دی چې ایرر وی کیسه چې دا کیوب یو فنکشن د چې ته استعمالي خو بره نه ډیکلیئر کړی زبد شی کوم دا ما چینج کړلو اوس ټول مینینګفول شو کمپایل مکړلو او ما سیم فنکشن سیم کار به کې خو مینینګفول نه غسران دلته ما ولا شی کو 10 مې کو انټر مکړلو نو اوس مونږ ته سټیټمنټ نه پته لګي چې د 10 کوم کیوب دی نو دغه واجب نه مینینګفول چې کوم نیمینګ سکیم دی دا به ولا ورکو او دا یو پیل ایگزامپل چې کوم کې مونږ سره ریټرن ویلیو نشته او پیرامیټر نشته یو مینینګفول فنکشن دی کلیر شول دا به زبان کوم نیکس په نیکس ریکارډینګ کې